دی مبارکه دوره کې د زمنګ نه هم درس ته او په اخرنی درس کې مونږ د سورۃ البقره درې درشم نمبر آیت رسیدلیو. او په دغه اخرنی آیتونو کې دغه خبره روانه وه، الله سبحانه وتعالی د قرآن صدق د رسول صلی الله علیه وسلم رښتینوالی هغه بیان کړ، بیا د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی د جهنمیانو د جنتیانو جزا هغه بیان کړه، بیا حکمت بیان کو د مثالونو، او بیا دا خبره وکړه چې الله دا نعمتونه تاسو له درکړي دي، دا ځمکه دا اسمانونه. نو ځمکه چې کله الله پیدا کړه نو په هغې باندې یو خلیفه ته ضرورت و، نو هغې څوک وګرځو؟ آدم علیه السلام. او آدم علیه السلام له عزت ورکول دا زمونږ عزت دی. نیکه سره چې څوک ستا نیکه سره ښه وکړي نو دا تا سره یې ښه کړي، او ځکه تاسو به اورېدلي چې یو کس دا وایي پلانی زمونږ د نیکه سره ښه کړي و، زمونږ د پلار سره یې ښه کړي و، مونږ به ورسره هم ښه کړو. نو دا نعمت په اصل کې په دغه ټولو باندې دی. زمونږ نیکه آدم علیه السلام باندې چې الله کوم احسانات کړي، دغه احسانات لکه الله په مونږ باندې کړي چې آدم علیه السلام یې پیدا کو، بیا د ملایکو سره خبره د هغې تفصیل ټول بیان شوی. وصلور درشن نمبر آیت کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہوئی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، او کله چې مونږ وی ملائکو ته سجده ولګو یا آدم علیه السلام ته، دا بل عزت چې الله آدم علیه السلام له ورکړی. ملائک څومره اوچت مخلوق دی او څومره عزتمن مخلوق دی، خو دغه عزتمن مخلوق ته الله سبحانه وتعالی وایي تاسو سجده ولګوئ چاته؟ آدم علیه السلام ته. نو دا عزت دی چې الله ورکړی آدم علیه السلام ته. اولنی عزت خو دغه کې ښکاره شو چې دغه شیزونو نومونه هغه له ورتلو ملایکو له نه ورتلو، او دویم عزت یې دا شو چې سجده الله سبحانه وتعالی وایي ملائکو ته ولګو یا آدم علیه السلام، او دا سجده د الله په امر ده، نو دا جایز ده. او پخوانو امتونو کې مخلوق ته به سجده جایز وه د په خیر په شکل یو تحیه وه، لکه د یوسف علیه السلام په واقعه کې به راشي چې دغه مور پلار ورونو مبارک راځي، وخروا له سجدا، او سجده ولګوله چاته؟ یوسف علیه السلام ته. نو دا سجده د هغو دپاره جایز وه. زموږ په شریعت کې مخلوق ته سجده لګول دا ناروا دي. هغه سجده خو کفر دی چې په دې عقیدې کوي چې د الله سره شریک دی، او که په دې عقیدې سره کوي چې د عزت په تور، نو دا هم حرام ده. او رسول صلی الله علیه وسلم وایي که سجده د الله نه لوچا ته جایز وي، نو ښځو به خاوندانو ته سجده لګول. نو دلته دا فایده د ساتي د سلام کولو سره دا ټیټېده دا نشتې په شریعت کې. دا بعض کسان تاسو خیال کړئ لاس مړو کې به لږ ټیټ شي، دا نشتې زموږ په شریعت کې ټیټېده.
بیا دا لس پسینه بندی خوده نو دم نیشتی یو نیم سلی لس ملو کی نو بیا دا لس پخبل سینه بندی کیلی وی دا دیده سلی تا وی چه ستا سر محبت و ستا مقام کم زکره ابا دی ازره کیلی فسجدوا إلا إبليس نسجدوا كرتولو سوى دا إبليسنا إبليس سجدوا نك أبا إنكاريوك واستكبر وزان ليغنو وكان من الكافرين أو غد كافراننا د سجده ونه کړه په دې ځکه به ډېرې مسلې دي. یو ده چې ابلیس ولې په ملایکو کې و چې الله وي ټولو ملایکو سجده ولګوله سوای د چا نه ابلیس. نو جواب دا دی چې ابلیس د پیری و او دې په پیریانو کې دی او په سورة الکهف کې الله خوازیه ویلي کان من الجن هغه و د پیریانو. نو بیا ولې دې د ملایکو په ډله کې شمارلی کی فسجدوا الا ابلیس سجده ولګوله ملایکو ټولو خبره ختمه شو. الله وی سجده ولګوله ملایکو ټولو سوا د ابلیس نه د هغې وجې ده چې دې د هغو سره ډېر وخت پاتې شوی. بله خبره عوامو کې دا مشهوره ده چې ابلیس چې دی د ملایکو استاز دی او څو زره کاله استاذي کړې ده او یا زره کاله وي د ملایکو ته استازی کړی ده هغوی ته خودنه کړې ده. نو اوس ګوره دا د منلو خبره ده چې ملایک دومره اوچت مخلوق دی الله ورته وي سجده ولګو ټولو سجده ولګوله بغیر د تپوس نه بغیر د څه خبرې نه او کمې چې استاز و چې اویا زره کاله ورته سبق پړاو کړی هغه سجده نه لګي دا خو عقل هم نه مني. د ملایکو مشر چې دغه جبریل علیه السلام دی ابلیس نه دی. ابلیس ته ګوره استاذۍ ته ګوره مشروالي ته ګوره. نو دا کمزوري خبره ده چې دی د ملایکو استاذ اوس بعض وایي چې الله هدایت نه ورکوي که نه ګوره وي دغه ابلیس ته نو دی اویا زره کاله د هغوی مشر پاتې شوی خو هدایت یې په نصیب کې نه. نو دا غلطه خبره ده په دې سه صحیح دلیل نشتی. بله فایده دلته دا یاد ساتئ چې تکبر دیسې ګناه ده چې انسان د حق نه او د هر څه نه لرې کړي. د تکبر وکړه ابا واستکبر او دی ووي خلقتني من نار وخلقته من طين زه د اور نه پیدا یم او دی ده د خاورو نه. نو دا تکبر. حسد هم وکړو چې څنګه الله ماته ووایي چې دې انسان ته سجده وکړه د خاورې نه پیدا یې. نو حسد هغه ګناه ده چې شوی ده په اسمانونو کې او تکبر دا غیر دل اصلی ابلیس بیا دغه حال شو. بل مسئله دلتا ابا واستکبرا تکبر دی دل اصلی کو ازر اور نه پیدا یم وکان من الکافرین هو دی د کافرانو د الله په علم کی الله په علم کی وا پرون موږ خبره بیان کړ کان واعلم ما تبدون وما كنتم تكتبون. بعض علما بګی ناشنا فائدې ذکر کړي وما كنتم تكتمون تاسو چې پټوي دا خبره وې د کې اشاره د ابلیس ته چې ابلیس په سینه کې خبرې پرتې دي صبر اما ته معلومې ته راخ کار کې هغه دا خبرې نو شیطان انکار وکړو ځان لوی وګر وقلنا و منګا یا ادم اے ادم اسكن انت وزوجك الجنه وسیگتا او بیبیستا پا جنت کی وسیگتا او بیبیستا پا جنت کی دا دیر مخ کی پی تیرشیو ایت سر دا حکمت او فائدہ چی دا شیطان گنا دا تکبر دا لاسا و نزک اللہ تبا و برباد کو نو چاچی دا اللہ دا احکام و خلاف ورزی کردی دا تکبر دا لاسا اللہ تبا و برباد کردی او چې څوک د الله نه فرمانی وکړي د جهل د لاسه الله ولا توفیق ورکوي د توبې. خو چې یو سړي ته خبره معلومه یو نه مني دا سړی
بالکل تباہ و برباد شو. ابلیس دا اللہ سبحانہ وتعالی خبر ہوا نمان اللہ دا تکبر دلس اللہ سبحانہ وتعالی دا ہمیشہ دا پارا ورٹو ویشو. آدم علیہ السلام نا خطا ہوشو آدم علیہ السلام نا خطا ہوشو خو تکبر خو بکنو قصدن خو دا خطا نو کری اللہ ورطا خطا اغم آپ کرد. ابلیس تکبر کو دا میشه دا پار زلیل شو و دا فایدل التیاد سات. و قلنا یا آدم اوی منگا یا آدم اسکن انت و زوجک الجنه و سیگتا و بیبیستا پا جنت کی نو دیزی که دا فایده دا ساته چی دیدی اسکن تکینا دا معلومی گی دا فایده اللہ و بلزی کم دا خبر کرده با سورت العراف کی و یا آدم اسکن انت و زوجک الجنه دا دین دا فایده روزی او دیتا اشاره دا چی دا ساسو دا وسیده دی که وقتی طور جی زکی چی اللہ سبحانه وتعالی آدم علیہ السلام دا دیتا پر نده پیدا کرده چی دا پا جنت کی وسیده بلکه سر پر پیدا کرده چی دا بزمکی تا کوزیده ملائکو تیوی کرده وید قال ربک للملائک انی جاعل فی الارض خلیف دیتا زمکی دا پر پیدا دا اسمان دا پارا دا جنتونو دا پارا خنو پیدا چی دے با جنت تنلوزی بھائی کامی شد پارای وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا او خوراک کوئی دا دغا جنتنا پراخا کم زیکی چستا سوخ وخی وَلَا تَقْرَبَا هَذِي الشَّجَرَ او منیز دیکی گئی دی ونیتا فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ نُشَيْبَتَا سُدْوَانَا دَ ظَالِمَانُنَا دلتے او فائدر تا ذکر کم وغدا اللہ ہوئی چی دا کار اوکا او یاوی دا کار مکوا چی اللہ وی دا کار اوکاو تے نکے دا غٹ گناہ دا دینا چی اللہ وی میکاو تے اوکی دا فائدہ دا ساتھ دا اللہ یو امر دا یو نہی دا امر سا مطلب دے ویکا نہی سا مطلب دے میکاو دا غٹ گناہ دا چی تا اللہ دا تا وی ویکاو تے نکے پا نسبت دا آگا چی اللہ وی میکاو تا اوکڑا امر نمنل دا دین غٹ ہے دا چلتا من کڑے و تا من نش دا فائدہ من دا دیزی نو آغستا چی ابلیس تا اللہ سووی سجدہ و لگوا اوان لگوا دا آدم علیہ السلام تا اللہ وی ونی تا من از دیکی انی از دیش دا فائدہ دا زین رووت بیا دلتا دا فائدہ دا ساتھائی چی صحیح خبر دادا چی حوا دا جنت تا داخلی دون مخ کی پیدا شئید او دیس رزی پر روایتو کی چی آدم علیہ السلام بانی خوب راغ او اللہ سبحانہ وتعالی دا غد پختینا نگسی پختینا حوا پیدا کرا وی کل چی غرب پاسی چی وکتنو حوائی خواکی ولالاوی چی لحمی و دمی و زوجتی زما وینا زما غوخا زما خزا زکر دا خزا و خاون دا رشتا دیر مضبوطی زکر چی دیزی که دا خزا پیدا شو دا چانا ای سلینا او دا فایده ما پا عام و درسون کم ذکر کرده چی انسان آدم علیہ السلام پیدا شو دا خاورینا خزا پیدا شو آدم علیہ السلام نو سڑے زکر دا خورو سر محبت دیر کی دا زمکی سر دا جیداد سر دا سڑی محبت دیر دا خزی محبت دا خپل خاون سر دیر ناغر دی خاون دا پارا جیداد دا زمکی و هر سر قربانی کی خدا خاون ویچوی نبیلم او خاون چی دی ناغر دومر محبت دا خیز سر نکی لگا سمر چی
خزه کوي دا یو حقیقت ته چې خزه ډیره وفاداری او نادر اندیس کیږي چې یو خزه د خاون سره ټیم پاس کوي خدا لکی اکثر دیسی چې خزه د خاون سره ډیر زیات محبت کوي او خاون دومره وفادار نه وي څومره چې خزه او د نادرن کیدی شي چې خاون د ښځې نه زیات وفادار شي ومن غالبا حالات بینو خزه چې خاون یې مړ شي نو اکثر داسې کیږي چې دا ټول عمر له بیا ناست دی نو که اجازت ولا ورکوي مشران خو دا وایي چې نه زما نه ده خوښ او زما خاون راته رایدیږي او د هغه کټه او د هغه تولایي او زه به صبر کړو او سړی په دې لاسنیو کې هم په ذهن کې داسې اوړي راوړي چې اوس به سي چل کوو کم ځي کې به دا رشته ګورو نو د ښځې وفاداري د سړي نه هغه زیاتوي وجه دا ده چې دا ښځه د دې سړي نه پیدا ده نو حوا هغه د جنت ته د داخلېدو نه مخکې پیدا شي دا خبره ما دې نه پاره ذکر کړه ځکه بعض عوام دا وایي او بعضو کتابونو کې هم دا مسله ده خو کمزوري ده وایي چې آدم علیه السلام په جنت کې پروت و ستړی شوی و او تنګ شوی و نو الله ورته دا حوا پیدا کړه چې دینه تنګي حالانکه په سور طه کې به راشي چې الله آدم علیه السلام ته وایي چې ته به دې کې تنګیږي نه دې کې به ستړی کیږي نه او دلته بله فایده بعض علما وایي دا وقتی طور جنت و هغه جنت نه دی کوم چې په آخرت کې ملاوي خو صحیح خبردار چې دا ماغ جنت و کوم چې په آخرت کې ملاوي او د دې ښه تفصیل به په سوره طه کې راځي د الله سره آشنا امتحان وي وایي زوی پراخه خوراک کوي خو دغه یو ونه نو زه الله امتحان دی پراخه خوراک کوي خو یو ونه ده یا علم زه دا ونه اوس کومه ونه ده نو دې باره کې مفسرین ډېرې خبرې کوي څوک وایي د څه څوک وایي د څه خو سندن صحیح خبره نشته چې کې دا ونه راغلي او الله داسې خبره نه پرېږدي چې موږ ته به کې فایده وي او الله دې بیان نه کړي دا کېدی نه شي او چې الله یو خبره بیان نه کړي نو موږ ته به کې فایده نه وي اوس که دا ونه موږ ته معلومه شي نو دې سره څه فایده نشته او که معلومه نشي نو څه نقصان نشته مقصد د دې واقعې نه عبرت اخیستل دي چې آدم علیه السلام الله ورته وایي چې یو ونه ده ته به نه ورځي دې ونې له نعمت به در باندې ښه ډېر کړي یو شی به دې په خوا کې ښه ډېر شي بیا به راته الله ووایي پلانې کار به نه کړي دا امتحان دغه شی دی لکه صحابه کرام د احرام په حالات کې الله ورته څه ووایي چې د احرام په حالات کې به تاسو ښکار نه کوئ لا تقتلوا الصيد وانتم حرم ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله ايديكم ورماحكم الله به تاسو د امتحان راوستو ووایي داسې ښکار د باندې منه کړو چې ستاسو لاسونه ورته نږدې دي چې ورسي او ستاسو غش نو سبحان الله په سیرت کې راځي او په روایتو کې راځي چې دغه پیر له صحابه کرامو چې خیمې لګولې د خیمو په دې خوا کې به دا ښکار ګرځېدو دا بله فایده یې د ساتي یو سړی ګناه نه کوي ځکه چې طاقت یې پرې نه رسي او یو سړی ګناه نه کوي ځکه چې د الله نه یېرېږي نو دا اصل مؤمن دی لکه ته نه ګورې فلمونه او پحش تصویرونه حالانکه خو سره موبایل شتي ښه انټرنیټ شتي ښه پیسې شتي هر څه شتي خو د الله نه یېرېږي دا بل دا کارونه په دې نه کوي ځکه چې دغه اوس نه رسي موبایل ورسره نشتي نیټ ورسره نشتي دغه ځي ته د تلو اوس یې نه رسي نو ده دا ګناه پرېښوده دې ته رسه نه چې د الله نه یېرېږي خو اوس یې نه رسي په دې ګناه باندې او هغه بل ګناه پرېښود یې د الله د یېرې نه دا اوس د الله نه آشنا امتحان دی چې جنت کې پراخه خوراک کوي خو
دی ونی تا بنا نیجدی که گئی نو شیب تاسو دسنا د ظالمانون فأزلهم الشيطان عنها نو اخوة وال دغدوانا شیطان ده هغی ونی ده خورلو ده وجینا شیطان ده دوان او خوی ول ده ونی ده لاس وسوسی و تواچه ول او پا سورت العراف که بخط تفصیل لازی اللوی وقاسمهما قسمی او خورلو جستا سو ده پار سیما نصیحت کون کم خیر خواه مفسرینوی آدم علیہ السلام قدی خبر کی او خواهید دیکھیں چھے مؤمن تجھے قسم خورد اللہ نوم و تیاد کی بیا خبر ختمش و دلتا سوال دار ہے جی چھے پس طریقہ باندی ابلیس وسوسوا چوارا و ابلیس جنت تسنگن نواتو نو جواب چھے وسوسوا تا دروازی نوات چوارا لازم نرے چھے شیطان دا وسوسیا چوارو پا ٹیم کیستا بخوا کی والا ری لازم نرے و غرزی خبر داره چه وسوسه ورتا واچه ور فا اخرجهما بس راوی وستل دغ دوانا مما کانا فی داغ نعمتونونا چی ودوی پاغی کی داغ نعمتونونا رو بیست خدو سمر وقت رکره ده جنت کی نو باز روایتو ندیس دیس زاہری گی چی دا دوم روخی تیر کرے لکا مازیگر دا منزن دا ما خام بانگ پور نور دوبے دو پور سب دوم روخی تیر کرے او دا ورز دا جمعی وا نو حدیث کین دا ثابیت تی چی آدم علیہ السلام دا جمعی پا ورز پیدا شئے او دا جمعی پا ورز جنت تا ننواتے دا او دا جمعی پا ورز دا جنت نا راواتے دا ان اللہ سبحانہ وتعالی رویستو انشاءاللہ آگا تفصیل بسول عراف کرے جا اللہ ورطوی ماتا استویلو جی لیونی تما نجدے کی گئے ہوتا سو نجدیشو وقل نحبتو اوی منگا کشیتا سو بعضکم لبعض نعدو باستا سبا دبازستا سدپارا دشمنانی یعنی پیریان و انسانان ساسو پمنس که بدا دشمنی دا بچلی دا شیطان با تاسو پزمک کم نپریدی علت برت قسم قسم وسوسی اغراچی جی تاسو دی دین نوار ولکم فی الارض مستقر او ستاسو دا پار با پزمک کی زید و سیدوی ومتاع الہین او فائدی بی یو وخ پوری و فائدی امیشہ جوان نہیں چاہے امیشہ بتا سو بزمکی گو سی بلکہ او نیٹا دا مقررہ چی کل آغا پورشوا نتا سو با دا غزمکی نم بیازی فتلقا آدم بس ازدکر آدم علیہ السلام من ربی دا طرف درب اخبلنا کلمات یوسو خبری فتاب علی نو اللہ مہربانی اکڑا پاغبانی دا یوسو کلمات سدی نو دا بسور عراف کرا غلی ربنا ظلمنا انفوسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین و یو من گلت روایت خلق بیانی او بدی بازو کتابونو کشتی آغا من گلت روایت تاوی آدم علیہ السلام چی رووتو دا جنتنا عرش تاوکتنو پا عرش ما لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکلیشی نوی آدم علیہ السلام ہوئی چی اللہ ما او بخد دے سڑی پا وسیلہ دل دا مخمی او بخد وی اللہ وطو اکتا تسنگ پتا ہو لئی وی ما ہوئی چی پا عرش نم لکلیشی دولا شتینو ندابا غٹ انسان دا منگلت روایت یو روایتی ضعیف او یو سی منگلت سوچه دروغ سوچه دروغ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پنوم باری دا نی ثابت چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرید بعض خلق دا وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم
اغت آدم علیہ السلام د پیدائش نه مخ کی پیغمبری ملو شی او هغه په دنیا کې وو او دغه د مخ د دنیا پیدا شی ټول غلطی خبرې به دې لپاره یو حدیث پیش کی رسول صلی الله علیه وسلم وی حدیث کی وی زه پیغمبر وم او آدم علیہ السلام لا خټه او خاورو وی وو نو دوی د حدیث نه دی پوه شي یا حدیث مطلب دا چې زما د پیغمبرۍ فیصله شی وه دا فیصلې خو د مخکې نه شوي دي کنه نو خو د مخکې نه لیکلی شوي دي چې رسول صلی الله علیه وسلم به پیغمبر بی الله دا لیکلی وو آدم علیه السلام لا پیدا شوی نه و دا صحیح خبره آدم علیه السلام مخکې یو انسان هم نه دی پیدا شوی او د دنیا د رسول صلی الله علیه وسلم د مخه نه ده آباده او نه د هغه دپاره پیدا شوی ده وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون دا الله د بندګۍ دپاره د دنیا جوړه شوې ده نو دغه هم کمزوري خبره چې د عوام کوي چې د دنیا د هغه د مخه آباده ښه د هغه د مخه آباده نه خو دې تلی نو بیا څنګه آباده ده پکار ده چې د رسول صلی الله علیه وسلم د مرګ سره د دنیا ختمه شوې او دا کمزوري خبرې الله تدا كلماته فتاب علينا الله مهرباني وكرا ديزي فايده وحكمت اغدا جل كريم ذات مهربان خطا ادم عليه السلام نوشو نو طريقه ورتمو خو يدو يزم ديو بخ ده خبره الله خو جدي سوى نو سمر مهربان باچار غواړي چې د انسانانو ما ته رانږدې شي لرې کوي نه د ځان یرید الله ان یتوب علیکم الله غواړي چې تاسو توبه وباسئ او الله ته واپس شي ویرید الذین یتبعون الشهوات ان تمیلوا میلا عظیما او دا شهوت پرست خلق دا غواړي چې تاسو د الله نه لرې شي د قرآن او حدیث ته پیغمبران دا ټول دې لپاره لیږلی شوي چې د انسانان چا ته نږدې شي الله سبحانه وتعالى تنجديش إنه هو التواب الرحيم يقيننا لا دير توبا قبل ونكلي قل نهبطوا منا جميعا من قويك الشيد دي جنتنا طول فإما يأتينكم بس كشرت راشتا ستا زماد ترفنا مني زماد ترفنا هدى هدايات كشرت راش شلو جلا كشرت تكي سمت لبش كشرت راش هداية خبر ازي نا كشرت تكي دين دا خبرة وازيه شو چي پالا لازم ندى جلي بندگانو تاو پیغمبران ورسولان دا بلیگی او کتابونه بنازلی خدا د الله تر په احسان دی زیره پاره د لفظ دل تراو کچې ته داشي هدایت تاسو ته زما د طرف نه نو دیږي کې بل फायदा چې هدایت چې کله د الله نه غواړي نو دا و یا لا تر له هدایت راک هدایت هغه هدایت چې له الله نه تر په دیږي کې مني هدا زما تر په هدایت ترشي فمن تبع هداي مچاچی تابداری وکړه زما د هدایت فلا خوف عليهم نو نه به سیره په هغوی ولا هم يحزنون او نه به هغوی غمجنه کیږي سیره به بینه او نه به غمجنه کیږي د روان وخت یره باندې او تیر شوی جون په سیما نخف کی والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا او کسان چې کفر کړی دی په الله باندې او دروغجنې ګڼلی دي آیتنا زمونږ اولئک اصحاب النار دغه کسان اور واله دي هم فیها خالدون دوی به پاغی کیه میشهی اوس د دینه بعد خاص خطاب دی دا ټول انسانانو ته خبرې شو ایها الناس نو اوس به الله د اهل کتابو تذکره کوي یهودیانو چې کوم غدر او خیانتونه کړي دا هغه به بیانوي
او د يهود دي سي امت ته چې تاریخ راوچت کې دي امت هغه دي امت تاریخ هغه د غدر او د خیانت او د دوکونه ډکت او وسم د امت پاک خپل لار باندې دی يهوديا دوکي دړکي درو او د خلق دي يهوديان ګورې د عام انسانانو مبارک وي وي د خلق الله زمون د خدمت لپاره پیدا کړی او د عام انسانانو ته د زناور په شکل ګورې وي د زناور دي او موږ نحن ابناء الله موږ د الله بچي وي وی خبرې تفصیل ورای شي مخه ځکه يهوديان ګورې په خپل دین کې د بهر نه سوق نه پری چې هغه د يهودي شو دوی ته دی ووري دا دوی دا خاص خلق دي چې الله دې دین لپاره پیدا کړی نو د دوی ناشنا حقایق الله بیانوي يا بني إسرائيل اي بچو د يعقوب عليه السلام إسرائيل دا لقب دي دچا يعقوب عليه السلام يعقوب عليه السلام سو زامنو دولس بے باو کی دا دیسی پیدا شوی دی نو پلاری چنو دی کم پلار دیو نکد ناغسوک شو یعقوب علیہ السلام شو اسرائیل او دا دی مطلب ہم دے بندہ دا اللہ جبرائیل میکائیل اسرافیل نو دی مطلب دے چی بندہ دا اللہ بے دیزی کی دا فائدہ چی اللہ و تا داری کونیوی چی اے یہودو بلکہ دے ورطوی اے بچو دے یعقوب علیہ السلام نو دا پا دی اللہ ورطا غا نکن آیات کو چی اے دا غا نیک بندہ بچو زورن رکن جستا سو غا نکس ہو اخو نیک سر غطا سو دیسی نئے لگا کلنا کلنا سرے اس تے او کس تے نصیحت کے یری گڑیر او تو تو اے دا بادر انسان زویا اشارتن دیو تو ہوئی جی پلار ستا سو اخو بادر انسان ہوگا اخو تب اس دیلے اے دا رشتینی انسان بچیا پلار خوستا رشتینی ہو تدر ہو جنی بھار خبر کی حکمتون ری اللہ ری مل توفیق را کی چھ دا مرگ پوری دا جون دا قرآن سر تیر کو اذکرو نعمتی رایات کی نعمتنا زمان اللتی انعمتو علیکم حق چی ما انعام کردے پتا سبان دے داغی اس دا خطاب چاہتا دے یہود دے در روان چی کم نعمتنا اللہ ذکر کئی دا خو پا دغا یهود نو و کم یهود چی در رسول سلم پا زمانه کیو دا خو او تندی ورکڑیشی و دیکی دا فائدہ چستاسو پا پلارانو بانی چی کم احسان اللہ کرده اغا پا تاسو بانی میں احسان دی و دا خبر مالک سات مخ کی ذکر کر اللہ دویل دیر زیاد نعمتو نو ورکڑیو چی اغا روز تو روان دی باچائی اللہ دویلو دیر وقت دا باچائی گره دی بنی اسرائیلو سر دنیا پیغمبران پا کیا اللہ را لے گلی دی طولن زیاد پیغمبران چرا غلی دی اگر کم امت ترا غلی اگر دی یہودو کرا غلی بنی اسرائیلو کی او منو سلوا او قسم قسم معجزیو تا اللہ خولی دی طول نعمتنو لیکن پس سورت المائدہ کی برایش چی موسیٰ علیہ السلام دوی تووی چی یا قوم اذکرو نعمت اللہ علیکم اذ جعل فیکم انبیاء و جعلکم ملوکا و آتاکم ما لم یؤتی احدا من العالمین تاسو لاغی صدر کردی چی غبل چالنی دی ورکردی نو دیر زیاد نعمتنو چی اللہ سبحانہ وتعالی ورکردی و دوینا نو یاغ نعمتن را آیات کی و اوفو بعہدی او پورکی لوزما استاسو سرا اوفی بعہدکم زب پورکم لوستاسو و ایا یفرہبون او خاز زمانا ویری گئی تاسو آغا لوز پورکم چی تاسو ما سرکڑے زب آغا لوز پورکم چی ما تاسو سرکڑے
او د الله لوز کتا سو زما احکام منل الله وی جنت بدر کم عزتونه بدر کامیابی بدر اغوی دا لوز کړه چې الله مونږ به تورات منو مونږ به پدی باندې عمل کو ورست کم پیغمبران چې راځي په تورات کې تذکره دا غوی به منو دا غوی لوز کړه الله تو دغه لوز پوره کوي زه د خپل لوز پوره کو الله خو د خپل لوز خلاف ورزی نه کوي کنه مشکل دی کو چې دوی هغه لوز پوره نه کو ان الله خو لوز پوره کوي الله ورته زمانه ویریږي فرهبون وآمنوا او ایمان راولی بما انزلت پا کتاب چی ما نازل کرده ده مصدقا لما معکم تصدیق کون که ده دا کتابونو چی تاسو سردی سبحان اللہ زمانگا دی دین تا گوه دای نه دی ویلی زمانگ دین منگ تا دا نه دی خوری چی دی یهود و سر چی کم اسمانی کتابونی دا دا دروغ دی یا دا نصارا و سر چی کم نانا اللہ وی دا قرآن تصدیق کئی دا دا کتابونو سمرا اعتدال والا دین دی یهود سوی ستاسو دا قرآن دا سرشتینو دین منکر دی ستاسو دا پیغمبر دا سرشتینو دغشان نصرانیان وی او منگ سوی منگوشتی ستاسو دا کتابونو مشتی خو آغا منو کم چی نازل شیو دا چی تاسو بگی تبدیلی رو سیدان من ستاسو طرف دا چی کم پیغمبر را غلو موسیٰ علیہ السلام آغا منگم پیغمبر کنو عیسیٰ علیہ السلام منگم پیغمبر کنو تاسو بیزتی کوئی منگ عزت کو تاسو دا قدر ندے پی جندرے منگ قدر و مقام پی جندرے سمرا عدل و انصاف والا دین کل چی مسلمانانو هجرتو کا ولنے هجرت حبشیتا او بیا دا غیر سو خبر شو مشرکان خبر شو نمکی بیا پاکی دویم هجرتو حبشیتاو شو بیا مشرکانو تحفی ولی گلی اغمو بسیرت کی تفصیلن بین کلی او یسو کسان او سر ولی گلی چی تاسو با نجاشی تا ہوئی چی گولی دا کسان دوکا باز دے و دوی دا چلکے و دوی دا چل جعفر رضی اللہ عنہ پاسد او دا نجاشی سر خبر ہو کر اتی تا سوئی دی عیسیٰ علیہ السلام مبارک اتی لاوت شروع کو کاف ها یا عین صاد وذکر فی الكتاب مریم دا مریم علیہ السلام تذکرہ او سنگ بے دا غیر بچے پیدا شو بے سنگ اللہ دا غیر دا غیر پاکی بین اکڑی دا پاک خزو دا زینا کارا نو بے دا عیسیٰ علیہ السلام مقام بین کو چی دا غیر عیسیٰ علیہ السلام طول عمر چی دلتا کم زمکہ کی تیر کڑے دقا دعوتی کڑے چی رب زمان و رب ستا سو آگئے واللہ دی نجاشی پسترو کی اوخ کی رالی وی زرب برا برز یاتے کمی دی بکی ندے کڑم دا غیر خبری دو الحمدللہ زمین سر چی کم دین دے دا حق دین دے دا کتاب زمین سے جکم کتاب دے دا دا غتیر شیوی کتابون سگنی رشتی نی گنی وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ او مکی گیا وَالْكُفَرْ كَوْنْكِ بَدِي قُرَان تاسو اول کفر كَوْنْكِ مجھوڑے گی نو وز دا صورت مدنی دے نو دا ایتونا کم زکی نازل شیوی مدینہ کی خان اولی پا مکہ کی مخ کی کافران نو وہ کا نو تاستا ہے وہ نسنگ اللہ دلتا بیدی بنی سرد ہوئی چاولنی کافران مو جوڑے گئی تاسو یو جواب دائے اللہ غوط دا موجہ کی دیش اولا کہ دغا واضح ہے یو دغا تاسو چی کم موجہ ذکر کرا حاصل داشو چی لدوی سرا کتابون و اسمانین ذکر تا اللہ دا خبر اوکر دویم جواب دا شو چینی تاسو اولنی کافران مجوڑے گئی دا اہل کتابونا دخو مدینہ کی دی مکہ کی جکم دی اخو اہل کتاب نی دی اخوی سی دی اخو مشرکان دی مدلتا مطلب دا شو وَلَا تَشْتَرُوا بِآیَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا او ما خلی زمان پایتون بانی پیسی لگی آیتون یعنی وحی بانی او دوی که دا مرضو پا یهودو که دی غٹ چی دا دنیا دا پار دین شا تا گزار کرو دا غی خط تفصیل را روان دا انشاءاللہ غٹ بد صفت چی با دی امت که دی غصر دی دا دنیا دا پار دین خرس کرو توراتی خرس کرو او دا آیتون
زمون د قران د ایتونه دائم شاته گذار کړي مخکې برایشي چې دوی به یو پیغمبر را روان دي او موږ به د هغه ملګري کیږو چې کله ولیدو چې راغی په عربو کې د حسد د لاسه هغه ایتونه شاته گذار الله وی لکه دنیا بې ما اخلي نو دا کوم مولیان چې د پیسو دپاره د قرآن د تلاوتونه کوي او د ختمونه متمونه کوي او د اسقاتونه کوي د هیلې میلې جوړوي دوی ته چې وایي چې الله وایي لږې پیسې بې ما اخلي نو خو صحیح ده که نه الله وایي چې لږې بې مالې ډېرې خو اخلي که نه دلته مطلب دا نه چې ډېرې اخلي لږې مالې مطلب دا دی مفسرین وایي ثمنا قلیلا عند طول الدنيا لقد القران بمقابلك لك سوق تدوي جرا طول الدنيا واخلا او ده قران وحديث بريد وتبعنا بريد طول الدنيا واخلا او ده مرض وبنن سبا مليانو كمشتي دير مليان ديسي چاوي ده بيسو ده بار دين اخر سكراي ده بيسو سره كارت وده غير بار دين خرس كراي تیسرے کار نیشی چا اللہ سوئی دا اللہ پیغمبر سوئی خود تیسرے کار دے چی دا پیسو بسکی و ایای فتقون او خاس مانا ویریگی ولا تلبسو الحق بالباطل او مگر ورکوی حق دا باطل سرا و تکتمو الحق او مپتوی حق و انتم تعلمون او حال دا چې تاسو ښه پوهېږئ دیزي کې دا فایده یې ده ساتي چې د پیغمبرانو طریقه او د حق پرستو علماو طریقه دا ده چې هغوی کې دوه کارونه یو حق نه ګډوډ کوي د باطل سره دویم حق نه پټی او د دوی په عکس باندې باطل پرست دي هغو کې دوه بیماریانې دي حق او باطل ګډوډ کول او دویم بیماری څه ده حق پټول یو سړی به وایي چې په دې کې څه فرق شته دواړو کې څه او فرق دی حق او باطل ګډوډ کول دا جدا مسله ده حق بالکل پټول دا جدا مسله نو دا دوه نقصانات دي چې د دینه به ځان ساتي حق او باطل به نه ګډوډ کړي بل دا چې حق به نه پټې او دا مرض په چا کې و په یهودو کې و انتم تعلمون حال دا چې تاسو ښه پوهېږئ چې دا حق دی یا مطلب دا چې حال دا چې تاسو ښه پوهېږئ چې دا حق د پټولو څه سزا ده وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ او پابندی د مانځه کوي دې نه ثابت شو چې مونځ د هر امت کې و د عبادت هر امت کړی او طریقې به جدا وي وآتوا الزکاة او ورکوي زکات وارکعوا مع الراکعین او رکوع کوي د رکوع کوونکو سره مخکې ورته وي مونځ کوئ ویوی کوئ نه وي نو بیا څه ضرورت دی چې رکوع ذکر کوي مونځ د جمعې سره کوئ یو فایده دا شو مونځ کوئ خو د جمعې سره په سړو باندې مونځ لازم دی چې دا به په جومات کې کوي الا من عذر دویمه فایده پکې دا ده بعض علما وایي دوی به د رکوع لحاظ نه کوو په دې رکوع کې ډېر کمزوري نو الله ورته څه وایي وایي رکوع کوئ ځکه ورته رکوع خاص ذکر کړه اتأمرون الناس بالبر آیا تاسو امر کوئ خلکو ته په نیکۍ باندې وتنسون انفسکم او هیروئ خپل ځانونه وانتم تتلون الكتاب او حال دا چې تاسو لولئ کتاب افلا تعقلون آیا نو تاسو د عقل نه کار نه اخلئ دا بل مرض به وکړي چې نصیحت به یې کوو خو په خپله به پرې عمل نه کوو نو دیزي کې دوه درې فایدې اولنۍ فایده نیکی په دوه قسمه ده یوه نیکی مستحبه ده دویمه نیکی واجب ده نو اوس کته یو سړی ته دا وی چې د سحر ماخام اذکار وایا نصیحت دی وکړو خو لازم نه ده چې ته په دې باندې عمل وکړي لازم نه ده که ته نه کوې دغه اذکار هم څه خبره نه ده
خدای سړی ته نصیحت وکړو چې موز په جمعات کې کوه په تام لازم دی چې ته به هلته کې دویمه فایده د یاد ساتي. بعضو عوامو په ذهن کې دا خبره ده چې ته ورته وایې نصیحت کوه پلانی ته او علانی ته وایي مړه نصیحت موږ پې کله عمل کړی دی چې موږ به عمل نه دی کړی نو هغو ته هم نه به نو خو دا خبره غلطه ده. ولې اوس دوه سړي دي یو نه نصیحت کوي او نه عمل کوي، دویم نصیحت نورو ته کوي خو په خپله عمل نه کوي، دریم ورسره بل واله نصیحت کوي عمل هم کوي. دا له ټولو نه اوچت انسان شو. په ده پسې په دویمه درجه کم یو دی نصیحت کوي په خپله عمل نه کوي. دی غوره دی د هغې یو نه چې نه نصیحت کوي او نه عمل کوي. نو په دې خبرې سره چې دی نصیحت کول مه پرېږده چې زه پرې عمل نشم کولی، نه بلکې کوشش کوه چې زه پرې عمل کوم. خو دې درسه خو بالکل نصیحت نه پرېږده. درېمه خبره د انسانانو د فطرت داسې دی چې د عمل نه ډېر متاثره کېږي، د وینا نه دومره نه متاثره کېږي. څنګه؟ لکه کله چې د عوام یو عالم په یو کار ویني نو په دې کې ډېره زر تابعداري کوي، او د عالم چې ورته یو خبره په خپله خوله بیانوي په دې کې زر تابعداري نه کوي. دا د انسانانو فطرت. او ځکه شعیب علیه السلام خپل قوم ته څه ویلي، وما اريد ان اخالفكم الى ما انهاكم عنه. او زه تاسو د یو کار نه منع کوم نو زه یې ګوره بیا نه کوم، چې تاسو ته منع کوم زه ته منع شوی. او حدیث کې دا راځي، ان ډېر د یری حدیث دی چې جهنمیان به جهنم کې پراته یو کس به ویني، ماته وایي ته څنګه راغلی جهنم ته؟ تا خو به مونږ ته د ښه کار امر کوو په مخ، وایي ما به کوو. تا به مونږ د غلط کار نه منع کړو، نو ته څه کوې بیا دلته؟ وایي ما به تاسو ته وایي چې ویې کوي خو ما به نه کوو، او ما به تاسو ته وایي چې مه کوئ خو ما به کوو. دا ډېر د یری حدیث ته الله دې مونږ ساتي داسې حالاتو. انسان کمزور دی صحیح ده، خو کوشش به دا کوي چې کومه خبره ته بل ته کوي نو پخپله بې اول عمل کوه. نو چې کله دا مخامخ سړی ستا دا عمل ویني، بیا ورسره وینا ویني، نو تا نه به ښه متاثره شي. نو دا یو فایده یاده ساتي. وانتم تتلون الکتاب، او حال دا چې تاسو لولئ کتاب علم درسره شته. وانتم تعلمون افلا تعقلون، آیا نو تاسو د عقل نه کار نه اخلي؟ و دا پابندیانی چې په هغو باندې ولګې دي چې دین مه خرڅوئ، دنیا مه اخلئ، هلته خو هغو دوکې دړاکې سمې کولې ګن او پیسې به یې ګټلې، نو بیا به وي ښه نو موږ که دا دوکې پرېږدو نو رزق به د کوم ځای نه راشي، خوراک به څنګه کوو؟ بیباو سره دې یېرئ که نه، که حق بیان کوو د جومات نه یې وویستمه نو بیا او د علاقې نه وویستم او د ادارې نه وویستم نو بیا به زه څه کومه؟ الله ورته طریقه وښوه، واستعینوا بالصبر والصلاة، او مدد غواړئ د الله نه په صبر کولو او په مونځ کولو سره. مونځ ډېر کوئ او بل څه کوئ؟ صبر کوئ. الله ورته وایي صبر کوئ، او صبر ته ضرورت دی په هر څه کې. چې تا ته الله وایي دا کار مه کوه، نو صبر ته ضرورت دی چې ته ته ځان څه کې منه کې. او تا ته الله وایي دا کار وکړه، نو صبر ته ضرورت دی چې ته دا کار وکړې. اوس الله تا ته د منځه حکم کړی واقیم الصلاة، په جمعې کې راپاڅېده، د طلایي نه راپاڅېده، په یخو اوبو اودس کول، د ښځې د خوا نه راپاڅېده، د مزدارې پستې طلایي نه راپاڅېده، ټول څه ته ضرورت دی؟ صبر ته ضرورت دی. نو دریم صبر په مصیبتونو کې او د الله په تقدیر باندې. دا درې قسمه صبر چې په تا کې راغی نو ته صابر انسان شو. الله ورته وایي واستعینوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة، او یقینا دا کار خامخا ډېر ګران دی، الا علی الخاشعین، مگر پاجزی کون کون دے گران.
الله وی دا کار گره دی گران دا وچه الله و دا گران وی دا بگران نو دیزی که با دیری فایدی دی یو فایده داده چی دا صبر چی دی دا دی مثال دا توخه دی او توخه چی استعماله نو کمی کدی ری کمی کدی ری کمی نو زورتی چی تا پسی نور توخه واخلی نو دا صبر دا دیریگی دا منزه سر و دا اللہ دا بندگی سر بلا خبره دیزی که اللہ سبحانه و تعالی یو دو اسباب ذکر کرو چی دی دا سبب تا دا موز پا بندیو کی ناشنا اسباب دا تا ذکر کوب غوگو تا کولاو کی پا دی ایتونو کشتی یو سلوی ما که دا منزه پا بندی نشتی زیم راش دیزی که دا دو اسباب خیر اولنه وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين خشوع چې منزل خون واخلي بیا به ته منزل بیا هم راځي ماسوتن نن در موز خون درکو کنه سحر منزل به راځي پټې سحر موز دله خون درکو کم منزل به راځي ماسپخین او دیسې ځه دویم سبب الذين يظنون دا کسان دي چې دوی یقین ساتي أنهم ملاقو ربهم يقينا دوي ملاوي دون كدي دخبل رب سرا وأنهم إليه راجعون أو يقينا دوي خام خاغة وابسكي دون كدي نو دوهم سبب سري چستا بزرك دا خبر عميشا مخيطي جزبال الله سرا ملاوي پا مخدی پزرکی دا خبری جدا اللہ سرم ملاویگم تا با یریگی دا اللہ ننموز و با بندی سرکی دغشان بلا فائدہ او حکمت عبادت اسانیگی پا انسان بانی علا چی کلی دی عبادت سر محبتی لکوز دا کم مؤمنانو چی دا منزه سر محبت تی دا موز و غوط سم اسان تی بعض مؤمنان دیسی ری چی دا شپیر پاسی گنٹا گنٹا ولیاری سکی تاجود کی او سمو تا آسان دی دا عبادت خوچی کم کمزوری مؤمنانی او مسلمانانی اگو تا دی تلائی نر پاسی داو دورکاتا کول سم گراندی ولو تا گراندی دی عبادت سر محبت نیشتی نو دا عبادت سر محبت عبادت بتا تا سکی آسان بکی دا یو ناشنا فائده دا ساتی درشان دا فائده دا ساته چی دا اللہ سر دا ملاقات پا بارکی سوچ کول دا دی سر عبادتون آسانی کی مسلوی چی دا خبر سنگر آغا دیس چی وسط دی منزون لراروانی او زکاتون ورکی او جهادون که او هر قسم عبادت که زرکی دی داده چی اللہ سر و ملاوی کم اللہ بردی اجر را که مانا مغا عبادت دا تسشو آسان شو و چی کل دا اللہ سر ملاقات تا نییر شی ناغی عبادت با طبیع گرائی دی دیزی که اللہ دا خبر کرد الَّذِينَ يَظُنُّونَ نو ظن خو پا معنی دا گمان امرازی نو آیا مطلب داشو چی دا کسان گمان که چی مقبل اللہ سر ملاویو نا يَظُنُّونَ با تو یقین او عربی جبکی ظن دا یقین دا پار امرازی دا خبرم یاد ساتھ يا بني إسرائيل اي بچو دا يعقوب عليه السلام اذكروا نعمتي رايات كي نعمتنا زما التي أنعمت عليكم أغت ما دركري تاسوتا وأني فضلتكم على العالمين او یقینا ما تاسو ورکړی به مخلوقاتو حدیث نه خدا ثابت ده او دغې نه مخکې قرآن نه چې غوره امت کوم امت دی زموږ د امت کنتم خیر امه نو دلته دا مطلب دی چې دغه وخت په خلکو باندې ما تاسو غوره کړی وی بني اسرائیل دغه وخت په خلکو باندې غوره همیشه نه دي غوره واتقوا یوما او ویلی گئی داغ لوی ورزینا لوی ورز کمه ده؟ قیامت ورز ده دیزی که ناشنا خبر آقا ده چی کل یو مجرم
مجرم ثابت شي ناغه بیا بچ کېدی شي په یو سو خبرو یوه چې یو سړی د بل سړي په ځای ځان ورکړي لکه ته ونیوی شو مجرم ثابت شو بل لاغې وی ما ونیسی و دی پرې دی یو طریقه دا دویمه طریقه دا ده چې یو مخوریز انسان راولی او څه وکړي سپارش وکړي دریمه طریقه دا ده چې پیسې ولګي څلورمه طریقه دا ده چې ملګرو ته او خپلو خپلوانو ته اعلان وکړي نو هغو به راشي په زور به اخلاص کړي دا څلور طریقې دي خدای ساته چې د څلور وړه طریقې د قیامت په ورځ نه چلیږي ځکه الله څه وایي لا تجزي نفس عن نفس شيئا نبشي لري کولی هیڅ نفس د بل نفس نسه شی د دې نفس د مجرم دی یعنی یو نفس هم د دې مجرم نسه شی نشي لري کولی د دې نفس په بدله کې یو نفس هم نه قبلیږي دا غولنی طریقه شو کړه چې د یو په بدل کې بل واخله الله وي دا نشي کوي ولا يقبل منا شفاعة او نبشي قبل يدي دغ نفسنا سفارش سلام مخورز انسان وغور جا خبرو كان لو يدغ منكي ولا يؤخذ منا عدل او نباغستي كي داغنا سبدلا يا فديا بيسيم يسيم نشري ولا هم ينصرون او نبد دوی سر امداد کیگی او نسوک زور استعمال ولیش قرآن کی زیب وزید دا خبری را غیری خودلت یو زیر علی صلو روان اللہو یا ایوہ الناس اتقو ربکم یا خلق ویرے گی دخبل ربنا وخشو یوما او ویرے گی دا غورزینا لا يجزي والد عن ولده چيني شي بور کوله پلار سفيد زويتا ولا مولود هو جاز عن والدي شيئا او نب بچي سفيد اور کوله شي پلار ته اسو فائدې نشو او کچا چا له فائدې اور کوله شنو پلار با بچی له فائدہ ورکړی او بچی به پلار له فائدہ ورکړی یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه اوله کې الله رور ذکر کو یوم یفر المرء من اخیه وجه دا چې دا رور اکثر دی رور سره ودرېږي خو دا غډه ډله کوي ښه که د یو بل سره ورای نومي د یو بل سره به بالکل نه لګي خو که د رور ته څوک سوی دشمنی کوي نو بیا ورسره دغه دشمن رور هم ودرېږي نو الله ولا غرور لري کو چې دغه رور د دې رور په کار نشي راتلی و امه و ابیه او پلار او مور مور یې مخکې ذکر کړه د پلار نه چې مور ډېره مهینې په بچي باندې او څه څه نه کوي د دې بچي لپاره خو د خیال په ورځې سوم شي و ابیه د پلار دلته چې کوم ملګري ناست دي د مسافر دا ټول دې لپاره چې د بچو لپاره څه وکړي خو د قیامت په ورځ د بچو له هېڅ نشي کولی وصاحبتي او ښځه څومره ګرانه ده خاوند ته او خاوندو ته څومره ګران دي خو دوی هېڅ نشي کولی د یو بل لپاره و بني او زامن چې سړی پرې فخر کوي ورځې کې یادوي زما دومره زامن دي او داسې دي او دغه دي دا زامن قیامت پورې ته له هېڅ فایده نشي درکولی فما تنفعهم شفاعة الشافعين بسفارش كون كي سفارش بدا قام برز فايدنا ورك فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به كي يسلي دا سرزر دمر رولي جدي طول زمكي بان دا زمان زمكي جدا كري الله يدات مزنا خلال فما له من قوة ولا ناصر دا قامت برز بناس التاقتي ونبسك مرستك كونكي الله ويري كده غورزي الله سبحانه وتعالى دي ده غورزي دي سختنا منغه پامان کې ساتي او الله سبحانه وتعالى دي په هغه ورځ مونږ ته زمونږ عمل نامې په خیر سره کې الله زمونږ حساب کتاب سان کې الله سبحانه وتعالى دي مونږ ته په پولیس سرت باندې تیرې ده سان کې
والله سبحانه وتعالى قيام پور زمنگ حشر در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سره وکي او څنګه الله سبحانه وتعالى مونږ په دې مبارک جمعات کې یو ځای کړیو د شان دی الله منګه او سوچې دا پروگرام ګوري او سوچې چوري الله دې مونږ ټول په جنت الفردوس کې در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سره یو ځای کی اته سلو وختو نمبر آیت باندې به درس ودرو ان شاء الله سبا به نه سلو وختو نمبر آیت نه شروع کو هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.